یو مشکل چې نن سبا زه هر یو کس کې ګورم تقریبا هغه دا دی چې یو کار شروع کی سرته نشي رسولی، یا یو کار شروع کول لپاره ډیر زیات وخت ورکوي، سبا به وکم سبا به وکم. او دا په روانشناسي کې د پروکرسټینیشن وایي چې دا یو خن یو مرض دی، که ته دا مرض لري نو جدي علاج یې وکړه. لیکن زه غواړم تاسو دوه طریقې وښیما چې څنګه په کم وخت کې ډیر شی د دنیا کې لاسته راوړئ، که هغه درس دی ډیرې ولولې ډیرې ووایې، که هغه یو کار دی ډیر نتیجې ته ورسوئ. ته ځان پوهیږه چې څنګه بعضې کسان دي چې هغوی په همغه 30 ساعتو کې ډیر کارونه کوي، 4-5 کمپنیګانې باندې فکر کوي، مخکې وړي، زرهاو کارمندان لري. ما په ایلان ماسک هم فکر کوو چې څنګه یو انسان سپیس ایکس، ټسلا، نیورلینک، همچنان سولر پینل چې کوم کمپنی لري، بورینګ، څونه غټ غټ کمپنیګانې په شمول دي نه اوسنی ټویټر مخکې وړي. حتماً د دوی خلکو څه کرامات خو به وي که نه؟ کرامات یعنی عادي حد کوم میتډ خو به وي چې دوی کارونه خپل مخکې وړي. نو ما مطالعه کړل بل ګیټس او ایلان ماسک او همداسې نور کوم کسان چې واقعیا د خپل ژوند نه کم وخت ډیره ګټه اخیستې ده، د هغوی دوه میتډه ما پیدا کړل. او همچنان علي عبدال نور چې کوم په دې بحث کې اکسپرت کسان دي پروډکټیویټي کې، هغوی نه هم دا معلومات راټول کړل. ما هغه دوه دي، ته یو کار فقط په دوه ډوله کولی شي، یا نتیجې ته وګوري او یا وخت ته ورکې. ما محمد اجاب سره خبره کوله چې هغه قرآن په شپږ کالو کې حفظ کو، لیکن بعض دا نه ده شپږ کالو کې حفظ کو دونه وخت ونیو، نه، بعض دا ده چې حفظ یې کو، ځکه په همغه وخت کې هغه هم دعوت یې کو، هم په آکسفورډ یونیورسټي کې ماسټري کوله، هم په سی پی این کې درسونه ورکول، هم په پوهنتون کې استاد و، بیا هم قرآن سره حفظ کو. میتډ څه شی و، طریقه څه شی وه؟ دغه دوه طریقې استفاده کړه، انشاءالله ته به ډیر زیات کامیاب یې. ځان باندې پوه شه چې کوم طریقه تا ته مفید ده، اول یا دویم. مثال درکوم، ته غواړې انګلیسي ژبه زده کړې، ته وایې چې زه هره ورځ 100 لغات زده کوم. ده ته وایي ریزلټ بیس میتډ، چې ته یو ریزلټ پسې ګرځې، نتیجې پسې ګرځې، چې زه 100 لغات د ورځې زده کوم، دا ستا نتیجه ده. که کله د 9 لغات هم زده کړل، ته یو قسم پښیمانه یې، سبا باندې بیا نتیجه نشي ورکولی، یعنی ډی موټیویټ شي، ډیر خوشحاله پې نه یې، بله ورځې 10 لغات زده کړو، ما خصل ټارګټ کړي وو، بیا هم دمدسې نه پاتې کیږي. یا ته زه سبا ته به زده کړم، ماسپښین کې د وخت ورکړی زه، ماښام کې به زده کړم، سهار کې به. که ته داسې کارونه کوې، بیا دا طریقه تا ته نتیجه نه ورکوي. ته دویم طریقه استفاده کړه. دویم طریقه څه ده؟ ته ووایه چې زه هره ورځ د ماښامه 8 بجې 1 ساعت انګلیسي ته ورکوم. که ته انګلیسي مې زده کړه او که زده کړه 1 ساعت زه انګلیسي لولم، او یقین په خدای وکړه چې کوم وخت کې ته دغه طریقه استفاده کړې، ځان باندې فشار راوړي چې 1 لغت دې زده کړو، 100 دې زده کړل، 200 زده کړل، لیکن ته هغه وخت ورکړو. ده ته وایي ټایم باوند میتډ، یعنی هغه وخت دې ورکړی انګلیسي ته، مطمئن شه چې ته به انګلیسي زده کړې. او ما محمد حجاب هم داس نور پوښتنه وکړه، ولې که تاسو یو حالت کې چلته انګلیسي نشه زده کولی 8 بجې دي؟ هغه ویلې زه کینم هیڅ هم نور نه کومه، ځکه ما دا وخت انګلیسي ته ورکړی دی، یا مې قرآن ته ورکړی، یا مې یو یو ایکس وای ډیزاین ته ورکړی، ډیجیټل مارکیټنګ ته ورکړی دی، یا مې منیجمنت ته ورکړی، پوهنتون درسونو ته ورکړی، یا مې فامیل ته ورکړی. که ته غواړې خپل اولادونو ته درس ورکړې، ته سهار به ورکوم، ماښام ورکوم، پاتې کیږي نه، وخت ته انتخاب کړه. او فکس همغه وخت کې نور هیڅ هم مه کوم دې باندې کینه. که بیخي ته سفر باندې هم وې، او یو ورځ سفر باندې، هغه وخت کې اولادونو ته زنګ ووهه، په همغه شي باندې فکر وکړه. دغه میتډ ما د ډیر کامیابه خلکو سره په شمول دی زاکر رایک دا میتډ استفاده کوي، محمد حجاب دا میتډ استفاده کوي، ایلیان ماس دا میتډ استفاده کوي، بل ګیټس دا استفاده کوي، علي عبدال دا استفاده کوي. او زه په خپله هم که غواړم یو کار وکړم، نو زه ته وخت ورکوم، نتیجې پسې نه ګرځم. که ما خدای کې 1 لغت په وخت کې زده کړو، او که زر مې زده کړل، نو ته په ځان باید پوه شې چې په کوم سیستم باندې ته مخکې تللی شې، ته په نتیجې باندې مخکې تللی شې، او که په وخت باندې مخکې تللی شې. چې هر یو د پیدا کړو، بیا مخکې لاړ شه، تا نه به لکه کارونه نیم پاتې نه وي، هر کار به دې ځای ته رسېدلی او مخکې به ځې. یو بل طریقه زه خپله کاروما، ځکه زه هم الحمدلله تقریبا 4 ارګانونه مخکې وړم، او همداسې تجارتونه دي. ما ورځ ورکړې ده، که ته مختلف کارونه لري، مثلا پوهنتون لري، یا مثلا یو ځای کې کار کوي، بل ځای شخصي تجارت لري، قرآن حفظ کوي، نو ورځ ته ورکړه. یکشنبه دا کار کوم، دوشنبه دا کار کوم، سه شنبه دا کار کوم. ما هم ورځ تقسیم کړي ارګانونو په منځ کې. سه شنبه مثلا زموږ د یقین د مکتبونو ورځ ده، زه هم ورځ همغه یقین میټینګونه کوم، که نور هیڅ هم نه وي، فقط په یقین باندې فکر کوم چې مارکیټینګ څنګه وکړو، درسونه څنګه تقویه کړو، نوي شیان چیرې وړو. بیا چهارشنبه مثلا بیرته د قمر ده، بیا پنجشنبه د یولرنا ده، او بیا شنبه بیرته بیا یک شنبه بیرته بیا راځي د افان انسټیټیوټ. جمعې په ورځ زما اکثر د ویډیوګانو ریکارډینګ ورځ وي، او شنبه
یعنی زرو تفریح کوم یک شنبه به تفریح نکوم زم دعوت کوم نو هر شته م ورځ ور کړی دا خوبی بس وی کته به مېس کیو فکر ترازی ته از دا کار ز یک شنبه ته کوم ځان سره ولي کا کیدا اخری میتر دا ما هدف دا نو دوه میتون تاسو تشریح کوم لیکن زکه ان شاء الله کته یو شی نلی کی نستا مقصد دا ده چې غتا نه بد هیر شي او صرف نظر شي لیکل دا سده چې تا یو لیونه سپینی ولې زنجیر دې کې واچو نو ډیر مهم دی چې تاسو باید یو کتاب چوي باید موبایل دی سره وي چې هر نظر ترازی هر شی دفعه ځان سره نوټ کړه ته باید دی ورځ ته ډوډۍ سولري باید ته هفته ولري ته باید میاشت ولري او هر یو ته وخت انتخاب کا هر یو موضوع ته ان شاء الله کامیاب وي بیرته ټولوم دا ویډیو یو میتود دا دی چې ته نتیجې پسې وګرځي زه باید دی ورځ سره لغات انګلیسي کې زده کړم دویم میتود دا دی چې زه دی ورځ یو ساعت انګلیسي ته ورکوم چې څومره مې زده کړه مهمه مهم نه ده او دا میتود ډیر کامیاب دی د دې میتود مثال درکوم کس جیم ته ځي زه باډي جوړوم هغه ګوډي باډي نه جوړیږي نو د په بیا مایوس کیږي که اوس هر روز جیم ته ځم مهم دی باډي جوړی کین جوړیږي بدون د شک چې وخت زمان سره ته باډي جوړیږي نو دا میتود ډیر نتیجه ورکړی دا ته وګوره تاو ته کوم کار کوي او مس ان شاء الله مخکې لاړ شه که دا ویډیو تاسو مفید تام شي حتما دوستانو او فامیل سره شریک کړئ